خی چارې ملګرو پښتو کې مو د مهمو ویبپاڼو لړۍ پیل کړې ده. په دې لړۍ کې مو نن تاسو ته داسې یوه ویبپاڼه راوړې ده چې هغې ډېری سافټویرونه په یو ځای سره راټول کړي دي. مثال که چېرته تاسې د کمپیوټر وینډوز نوی کوئ نو تاسې ته مختلف سافټویرونه پکارېږي تر څو هغه ډاونلوډ کړئ او خپلې لارې چارې مخته یوسئ. نو د دې ویبپاڼې نوم دی ninite.com. ولیکئ ninite.com انټر. دا ویبپاڼه به راشي. مثال تاسو ته ګوګل کروم براوسرو کې چې هر یو خوښوئ په دې څلورو براوسرو کې د میسیجینګ دا ټولز دي. تاسو کولی شئ زوم، سکایپ، د میډیا دا دي که چېرې تاسو اپل پروډکټس ملوئ آیټیونز او وی ایل سی. همداسې د سیکیورټي لپاره تاسې مختلف انتخابونه لرئ د وی جي، انټي وایرس، اویرا، اواست او نور. د سټوریج لپاره تاسې آنلاین ګوګل ډرایو، ډراپ باکس او نور انتخابونه لرئ. او د ځمکو د عکسونو لپاره، د ډاکومنټس لپاره دې سافټویرونو کې چې تاسې کوم خوښیږي تاسې به یې ټیک مارک کړئ او بیا په یو وار ووهئ چې get your ninite مو چې ووهه ډاونلوډ به شي، کلیک به پرې وکړئ او په یو ځل به یې رن کړئ. دا ټول سافټویرونه به په یو ځای انسټال شي. یوه نړۍ مننه د لیدلو مو. ښه وخت.